نیوز پر چینل دونکو السلام علیکم سړی مشه په مکړه تازه لاند مهم خبرونه تا مجید وای د پاکستان په ګډون هیڅ چاته په کورنۍ چارو کې د مداخله اجازه نشته د اسلامي امارت وای هیڅ چاته د هیواد په کورنۍ چارو کې د مداخله اجازه نه ورکوي د اطلاعاتو فرهنګ وزارت مرستیال او طالبانو ویان ذبیح الله مجید په یوه خبري کنفرانس کې د کابینې د پاتې غړو د معرفي ترڅنګ پر مهمو مسایلو خبرې وکړې نوموړی وویل چې نړیوال د افغانستان حکومت په رسمیت وپیژني له افغانستان سره د ډیپلوماتیک اړیکې وساتي او په خبرې د ملګرو ملتونو مسؤلیت دی چې د نوي حکومت د رسمیت لپاره هڅه وکړي هغه هم د رز د ښې حکومت پلی په اړه وویل چې د سیمې او نړۍ د هیوادونو مشورو ته درناوی لري خو هیڅ چاته د هیواد په کورنیو چارو کې د مداخلې اجازه نه ورکوي د ده په وینا پاکستان او د نړۍ نورو هیوادونو د حکومتولۍ په اړه له افغانستان سره د سلام مشورې لرلې دي او په وینا یې د اسلام آباد په ګډون هیڅ چاته اجازه نه ورکوي چې د افغانستان په کورنیو چارو کې مداخله وکړي او بابر افتخار وایي د طالبانو سره پرله پسې په رابطه کې یو چې خپل امنیت یقیني کړو د پاکستان د پوځ ویاند ویلي د خپل امنیت یې یقیني کولو دپاره په افغانستان کې د طالبانو سره په رابطه کې یو طالبانو د افغانستان د خبرې د بل چا پر ضد نه کړېدو په باور د شک هیڅ علت نشته د اردو نیوز ویبپاڼې سره په مرکه کې د پاکستان د پوځ ویاند د جنرال بابر افتخار ویلي طالبانو څو ځله تکرار کړي چې کومې ډلې یا ترهګر تنظیم ته به د پاکستان په ګډون د بل چا پر ضد کړېدو اجازه ورنه کړي ځکه په هغو د شاک وجه نه جوړیږي پاکستان د طالبانو سره پرله پسې په تماس کې دی چې د خپلو قومي ګټو تحفظ وکړای شي د پاکستان د پوځ ویان دغه څرګندونې په داسې حال کې کړي چې طالبانو په 15 د اګست کابل نیولی له دغې وروسته هم پاکستان داسې دعوې کړي چې د پولې د پورې غړې افغانستان څخه پاکستان لوري ته ترهګرو بریدونه کړي او امنیتي سرتیري په نښه کړي دي د 13 اګست میاشت په 19مه د پاکستان پوځ ویلي وو د افغانستان سره په پوله پراته قبایلي زوله باجوړ کې ترهګرو د پولې د پورې غړې نه برید کړی او دوه پوځي سرتیري وژلي وو پوځ په زو پیډزو کې د دریو ترهګرو د وژلو دوا هم کړې وه له قانونه ګرځول شوې ډلې تحریک طالبان پاکستان د دغه برید ذمهواري منلې وه پاکستان په کلکه دغه برید غندلی چې د افغانستان خاوره د ترهګرۍ دپاره د پاکستان پر ضد کړېږي پوځ ویلي وو په افغانستان کې د موجوده او راتلونکي واکمنۍ څخه تمه لري چې د افغانستان خاوره د پاکستان پر ضد ونه کړېږي په افغانستان کې د طالبانو په واک کې د راتلو وروسته پاکستاني چارواکو ویره څرګنده کړې وه چې راتلونکي څو میاشتې سختې دي او د افغانستان سره په پوله پرتو لکو کې د توندلارو د بریدونو ویره څرګند کړای شوې وه لیدونکو له غوږ نیونه مو مننه ښې چارې